السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. محمد عیسی وفا د ډیورن له کرښې څخه سلامونه رالیږلي او د سلام نه وروسته لیکلي چې زه یوه پوښتنه لرم. پوښتنه مې دا ده، زما دوستان د پاکستان دي خو کاروبار په افغانستان کې کوي. کورونه په پاکستان کې دي، روژه د افغانستان سره نیسي او اختر د پاکستان سره کوي. د دوی دا کار څنګه دی؟ په روژو کې خو به کوم فرق نه راځي. هغه کس چې روژه په پاکستان کې شروع کړه بیا افغانستان ته راغی. روژه په پاکستان کې شروع کړه خو بیا دلته افغانستان ته راغلی. دی د افغانستان د خلکو سره اختر وکړي، هغه پاتې روژه دی وروسته تر اختر ونیسي. دا په هغه صورت کې چې د افغانستان نه یوه ورځ وروسته روژه نیولې وي، یعنی قضا دې راوړي. مګر برعکس که د دې ځایه سړی لاړه پاکستان ته او هغه خلکو 10 پوره کړي، د ده روزه خو 11 کیږي، نو ده ته د اختر د جوړولو او د روژې د خوړلو اجازه نشته، بلکې 11مه روژه دې هم ونیسي او د دوی سره دې په اتفاق اختر وکړي. ابن عابدین الشامی په 2 جلد کې 114 صفحه کې لیکي: فإنه يجب عليه الامساك تشبها. اخیر لاسو کې آزاد کړ خدای قومونه، دا د رحمتونو میاشته، د نعمتونو میاشته، د رحمتونو میاشته، د نعمتونو میاشته، مؤمن وروره دا د عبادتونو میاشته، دا د رحمتونو میاشته. نفل فرض در بدلیږي، دا د رحمتونو میاشته، فرض یا چند ته رسیږي، دا د رحمتونو میاشته، فرض یا چند ته رسیږي، دا د رحمتونو میاشته. الله دې میاشت کې ایښي ډېر برکتونه، دا د رحمتونو میاشته، د نعمتونو میاشته، دا د رحمتونو میاشته، د نعمتونو میاشته، مؤمن وروره دا د عبادتونو میاشته، دا د رحمتونو